نامسته دغه واقعیاتو ته پرېښه کړه چې ته به خپلو خزانو نه خپل مال نه به زکات پرې کوې. الله د طرف نه حکم ده تا باندې دوره حصه ایښودلې ده. نو ته سوچ وکړه په شپې چې دا به زه څرنګه پرې کوم. دا خو دومره زیات دولت جوړېږي، دا خو زه نشم پرې کولی. نو دا خپل یو ملګری و، هغې سره مشاورت وکړه چې د موسی علیه السلام باندې به چې داسې یو ګیم ولګوو. نو هغه دوی یوه ښځه تیاره کړه. هغې ښځې په بارې چې دا واقعه ده ډېره تفصیلي، خو زه مختصر ته بیانوم. نو هغې ښځې سره ده پیسې کړې چې ته په موسی علیه السلام باندې تهمت ولګوه او هېڅ تهمت چې به موږ دا ګرفتار کړو بیا به دا موږ ته داسې مسلې مسایل نه بیانوي، دا خو سیر سای ده په سیر سای. نو هغې ښځې ورته وویله ښه ده، محفل جوړ ده، موسی علیه السلام واز و نصیحت کوي، خپل قوم ته لګیا ده. نو چې دا واز و نصیحت یې کوله په دې من چې قارون او سره د دوه حواریانو ورته چیسله ویله ته خو موږ ته مسلې کوې او ته خپله سم نه یې. ویله څرنګه؟ ویله دا وګوره ښځه ناسته ده چانه چې دا تا په بارې کې چې ویل کوي. نو چې کله موسی علیه السلام دې ښځې ته وکتل، هغه وخت نبي و. نو ښځې ته ورته وویله ای د الله بندګۍ چیغه شه او ته د ما په بارې چې کومه وینا کول غواړې هغه وینا وکړه. د نبي ګفت و، د وخت پیغمبر وینا وه، هغه ښځې باندې د موسی علیه السلام خبرو داسې اثر واچولی چې کله هغه په ولاړې ودرېده ښې یې ترېدلې. ویله موسی علیه السلام زه دا خبره کوم چې ما له نسل نه الله د تا امت ډېر کړی ده، خو دغ ظالم فاسق فاجر ما سره پیسې کړی دي چې موسی علیه السلام باندې تهمت وتړه. خو زه داسې هرګز نشم کوی. ته د الله برحق نبي یې او ته د الله پیغمبر یې او دغ ظالم زه خطا کړی وم دغ شي پاره. موسی علیه السلام ډېر جلالي پیغمبر و. فورا چې کومه ده الله رب العزت ته سجده ولګوله. سجدې جنت ته وایي ای رب کریما ما ته نوره دغ قارون نه نجات راکړه، له دغ قارون نه مې نوره خلاص کړه. واقعیت زده کړل شي. ډېر دولت خو تاسې هم موږ غواړو. ډېر قارونیان ډېر لکي ضلع موجود دي. نو قارون په بارې چې موسی علیه السلام فرمایي ای ربا دغ نه ما ته نجات راکړه. فرشته راغله، وخت یې راوړه، ویله الله عز وجل سلام نباله وایي چې دا مځکه مې تا په کنټرول کې درکړه. ای موسی ته مځکې ته حکم کوه دی بیا مني. موسی علیه السلام مځکې ته حکم وکړی، ویله ای مځکې دا قارون ونیسه. اولني حکم سره مځکې قارون ونیولی، تر زنګونانو پورې یې ګډ کړی. قارون نارې لګیا کړې، ویله موسی علیه السلام ته یې ما دولت ته وژایې، ځکه ته په ما په مځکې باندې ګډوې. موسی علیه السلام حکم وکړی، ویله ای ما حواریانو ما امتیانو لاړ شو، د ټولې خزانې راوړو او په سر باندې یې ورچېږدو. چې کله ټولې خزانې ورته جمع کړې او راوړې او فرعون قارون په سر یې ورچېږي. دلته موسی علیه السلام مځکې ته وفرمایل ای مځکې دا نور ونیسه. نو دا قارون مځکې چې لاندې لاړی، چې کله مځکې چې لاندې لاړی اوسه پورې دا لاندې ده او ورسره د ده خزانې لاندې دي. خبر مو دغسې پورې کوله چې دا کوم قارونیان د مخکې زمانو چې تېر شوي دي، نن زمانې چې هم دا د بن اسرائیلو یو قارون خبره مې درته وکړه چې د تاسې او موږ غریبانو حقوق غصب کوي لګیا دي. دغه رنګې به قارون حواریانو ته دومره تنخواګۍ ورکوله چې هغو به خالي مړۍ څښاک او خوراک پکوای سلی. نوره ټول ده ته محتاج یو، ټول ده ته ماتحت و. خو هغه ته خدای موسی پیدا کړ
او موسی علیه السلام بیا داسې ورسره وکړو چې نن دا مځکې چې روان ده. زه له دغه سټیج نه دې خپلو قارونیانو ته دا وایم چې یاد ولرو هر قارون لره موسی خپل رای راست باندې راشو. دو غریبانو چې کوم حق ده هغه دو ته ورکو او چې کوم حقوق الله ده هغه د الله حق ادا کو. ډېره مننه. الله مو خوشحال لره، الله مو آباد.